زمانی تور دی پخپل مخ باندې ولګولو ستا سنگ جرات شو چې تا خپل غلاګر کو لونو سره دلته زما په کور کې قدم کې خو ته ما ته صفیه بیگم خال ابوزه چې په دقیق په خپل پرې زما غې ته مننه تو کم چې زما لور خلا د شکوال نه مورې نه نه مې سبا لستا واده دی تر سو چې د تل لستا خوشالیاں در نه کم کنا تر هغه پورې بزخ خپل خوشالیاں ته ډو ګورم نه زما لار بساره जी सर जी जी कमाल साहब हम वीडियो लीजा लीजा जी टिक्शवा थैंक यू द चावला साहब टेलीफोन हो जी चावला साहब मनी कड़ी उच्च खबर पुलिस तवना रसी हाँ वही तासो बेगम साहब डेर पखतो का पेज नहीं जमा कोरवदा ना हमेशा दे दीजिए ना शॉपिंग कही बल्कि दिवसा जमा टोला कोरोने तासो खाला रसी दासंग उशु I don't know. वीडियो ता सो लीदा हर सस्ता सोड़ान दी नुबियाज सको वाले शमा ठीक शो एनीवे डेर माना नस्ता सो पमा की हो दसो वेलो हिम्मत निश्ते बेद दे चस्ता सो डेर माना ना चे जमंगु इज्जत वसातो मैं मा आपको तैडी रकराना था जका मुंगम डेर जात मजबूर हो होता सो खानदानी खलक ये हो डेर पा अफसोस बांधीदा वेल वाड़म चिस्ता सो इनगोर प्लीज زمنگا انگور ندا منگا غیل دا عزت دا ورکولو سوچ ضرور کڑیو خو که دیشی دا غیل دا عزت خوخ نو رازی چیزو آو زو گورتا منیجر صاحب چاولا صاحب بتاسو سر دا فوٹیج خبر کڑی وی تاسو فکر مگوی سر اغستاسو امانت تے زتاسو درگوم ओमेर माला धोखा रा कई दावा दे यो फ्लड दे बिजनेस डील दे आई एम रियली सॉरी खुजोसदार से नशम अपोट का वाले जख पलवा दे यो बिजनेस डील नशम जोड़ल तना दी पशान सोशल पता चिवादा ता बिजनेस डील और फ्लड वे ता दा सिंगा खबर गए ता हम दगा से रावान दी जमा वादा की तो मेर सर ओगख पले मिना टोला पना दी मानु शिंदला उमेर ताला धोखा नदर कई आखो बस दा वहीदी दे वजे नादिया सरा हमदर्दी साथी नोर बस बस ब्रेक दे त्रोरे को तो उमेर ता त्रोर सरा हमदर्दी ताकि लास्ट तूने से आगे सरा दे मरस्त हो की दा दिन इलावा च नादिया जान सर लोन दा बूजी ऑल तक वाला तखपले मिने बावर वर कई चलता टोल औरा सो कम नहीं गोरा लुरे सवाल अस्ता दा उमेर सरा वादा के दो वाला दे ओ तो खाम खा वादा ता फ्लड वे लग गया है जका चदा से मास्टर कीगी सबा जमा तो उमेर सरा वादा दे ओनन आगत अखीरी पगले पस रुस्त रुस्त मंडे वखी आई एम रियली सॉरी खुजदा से इंसान सरवादा नशम कवाले पोशवे तासो डेरा बदतमीज जी नहीं दा वादा न पस बपत इंश तस्त कई जमाजुई सरा खैर यो जल्दी वादा उशी बिया बगोरम दर सरा यासिर आगा केना कता हम दा वेलो दा पर आगले कम चोस रास्ता शाजिल वेलो लाडो नुगर भई चे मासर गुरे खबर हो नके बोले चे जमा द सोच ओ समझ सलायत बेखी खत्म शवे दे यासिर द संग में ना दस्ता यार बस चे ना एतमाद दे हो ना बावर समा पमीने बांधे शकोलो नमक के वर्षा आगा फुटेज गोरा
بیا سچې دې زړه غواړي هغه فیصله وکړه. نو هغه خو دوکم کېدی شي که نه؟ دریغه چې هغه دوکه وي، خو هغه فوټیج کتو نه پس څوکه کلمند ورته دوکه بیخي نه شي ویلې. ګوره یاسر، ما وایي که نه، زه هېڅ خبره کول نه غواړم. یاسر، تا ته څه اندازه هم شته چې ستا د خاموشي د نادیې ځان هم اخیستی شي؟ او زما ځان خو وتلی شوی دی، زه څه وکړم؟ څنګه پوه کړم خپل مور و پلار څه وایم چې نادیه بې قصوره ده؟ نو ستا زړه څه غواړي یاسر؟ چې په رښتیا هغې دا جرم کړی دی او که بې ګناه ده؟ زما زړه خو بند شوی دی، لکه چې درزیدل یې هېر کړی وي. ګوره یاسر، دا د فیصلې وخت دی، پوه شوې؟ دا مه هېروه چې ستا د دې فیصلې نه د هغې جینۍ ژوند هم ګاڼه کېدی شي. ته بیا بیا د بل چا د ژوند خبرې کې لګیا یې، زما د فیلینګز احساس نشته تا سره. اوس زه هېڅ فیصله نه کوم. څه فیصله چې کوي زما مور و پلار کوي. ته لاړ شه دلته نه. یاسر زما خبره واوره، داسې به وکړو چې زه به ستا د مور پلار سره خبره وکړم، هغو به پوه شي. هغه دواړه مخکې نه ډېر پریشانه دي، او د هغې دواړه چې کوم فیصله هم وي هغه به تا ته ضرور رسي. یاسر پلیز زما خبره خو واوره یار. دلی پخپل سترګو مې وکتل، او مېر د نادی لاس نیولو پته نه شکه مې د لاسې ولا ورکولې. ما تاسو ته ووی د دې دواړو در منځ دا سشته دی چې سبا به زما لپاره مشکلاتونه پیدا کیږي. زه به داسې کس سره چرته هم واده ونه کړم چې کم صرف زما نه وي. کم عقل توپ خبرې مه کوه رمشا. عمر د ریحانه اکی یوازې زوی دی. زمونږ د یو ځای کاروبار نه علاوه ته خبر یې چې د ریحانه څومره جایداد دی؟ هغه هر څه د عمر دی. زه درته ویم د نکاح نه مخکې ګورې خوله بالکل کلاو نه کې، او نه د ریحانه مخې له ورتلو ته. چې واده وشي نو د هغې نه پس دې چې څه خوښه یې ریحانه سره سلوک کوه. مورې، آخر زما ته ریحانې ترور سره څه کار دی؟ یا هغه چې زه څه ګڼم په هغې څه فرق فروزي؟ زما واده ته عمر سره کېږي، ته ریحانې ترور سره نه. او زه داسې انسان سره واده نه کوم چې د هغه په زړه کې نور څوک وي. اپا، دا لږه پوه کا، دا ورته ووایه چې د نادیې په شانتې جینۍ نه سله یریږي. ریحانه، زم رمشاوم په دې پویوم لګیا یم. خدا د نن سبا چې کوم نسل دی کنه، دا ډېر هوښیار دی، د سبا ضرور سوچ کوي. آپا، دا سبا هیڅ نه کیږي. ریحانه، بیا داسې وکړه چې رمشاله سره سیکیورټي ورکا. څنګه سیکیورټي آپا؟ هم دا چې مېر سبا زما په سر باندې بنه رانه ولي. بډا کا خبره وکړي آپا چې رمشا ته څنګه سیکیورټي پکار ده؟ یاره، که عمر سبا په رښتیا رمشا پرېښوده نو بیا به څه کېږي؟ ته داسې وکړه ریحانه، چې کوم هغه د فیس فایف والا بنګله ده کنه، هغه د رمشا په نوم باندې کا. آپا، دومره حیرانېدو ته څه حاجت دی؟ یاره، عمر خپل اعتبار ختم کړی دی، سبا له واده دی، او نن د بل چا سره ناست د مینې په خبرو باندې ونیوې شو. نو رمشا انسیکیور خو به وي کنه؟ ټیک شو آپا، چې تاسو لین دین روان کو نو ماته هم دا سودا قبوله ده. سبا د نکاح نه مخکې به د بنگلې کاغذونه ملاو شي. ودی کته تی ته وای طریقه د بزنس کولو. اوس تا له چا سره د خبر کول زیات ضرورت نشته، او خبر دار کو عمر ته د سو ویل ګورې، هغه په موټی کې وساته. پوه شوم، اوس ځم. سه موری، ته خو ډېره پاره څه وخورې، تر اوسه تاسو میډیسن هم وانه غستل، چرته ستاسو طبیعت خراب نه شي. تانیا، ما مې تنګوه، زه هېڅ نه خورم. زما بې قصوره ژوند دی، یو ګلور څنګه د کاڼي جوړه شوې ناسته ده؟ خو ګوره لږ هغې ته. موری، منم چې نادی دا غم په زړه اغستې دی، خو د دې جینۍ دا زړه به څوک صبروي؟ موری، ستاسو حوصله، ستاسو همت، ستاسو طاقت، د نادیه زړه چې ووري شوی دی، دا به هم تاسو له ویلي کول وي. د خپلې مینې په غېږ کې سینې سره په جوختولو باندې هغې له حوصله ورکول دي. ټیک وایې ته، دا د غمونو غربه زه په خپل سینه اوچتوم. زه مور چی یم. بس په دې غرور باندې د خپل ژوند اړخ ته راشي، چې تاسو ژوندي یې نو موږ د زمانی سره مقابله کولی شو. سمه ده، نه به جاړم اوس.
نادیہ نادیہ بچے راشا پاک پل آسمانی پا ماں اخروا نادیہ تا آوری مور دا تاواز کئی امیر تو دی یاسر علاقتا ورغلی بی آو تا لیوام امیر بچے سو ایلی یاسر ما تو آیا زدر تا ویما یاسر دا تا دا ویل کنا چیغا یا وغلا خپل کور تا نشی راوستے نا یاسر دا فیصلے حق خپل مور پلان لور کڑے دے فیصلہ دکھڑی دا یاسر دادا ما دا خپل فیصلے حق تاسو تا او خپل مور تا ور کڑی دی ما خود خپل فیصلے حق پری خودو کمال کمال پلیز دختے دا پارا یو زل بیا سوچ وکا در گزری کا بیا بیا دا لار وستو خبره کوي خو نه دادا زنا دیا د سم مجبوره په تحت نشم قبل والی تاسو خپل فیصله واوروي یا ز خپل نادی کر ورشم خپل فیصله واورم ته دومره حوصله لرې سو هم دا حوصله خدا چې ما په ځان زغم کړی ناستم یاسر بچی پلیز وس هم وخت شته په جذبات کې او په دادی کې چرته غلط فیصله ونه کې یو زل نادی پس لاړ شاو ته پوس خو دی وخت چې دا کدا هر سر اختیار دی نو دا سی ولی او که دروغ دی نو وسه پر خله ولی بن ساتل دا سبا ویغا فوټیج تالی دلی دی ما او یاسر خو هر سر په خپل سترګو کتل دی نو بیا فیصله خوشو دی سه فیصله کړی دی تاسو فیصله بزو نادیا ته په خپل زم ویما دادا زا تاسو سره ورشم کستا دا زړه داسې غواړي نو ټیک شوه راځه موري خپل او پردې هله پېژندل شي چې کله مصیبتې په سر شي که مونږ په سادګۍ د ریمشا نکاح وکړو امیر با ریسپشن بیا چرته ورکی صرف د دې د پاره چې ستا د ترور لور په غلا کول باندې مخامخ اونې ویشوا نو د دې سزا خپل خور لولې ورکې ته موري نادی زما هم خور ده زما د پلار وینه داغه نه کچره داغه پر غونو کې ستا د پلار وینه وې نو چره باغې دم رسپک حرکت نکولو موري زمون په کور کې و ملمانه وی خوشاله یو پکې منځله کیږي او ترور جی دا غوی هڑخ ته خوب تور تیری وی تا تیاری خپل نصیب نادیا پخپل جوړی کړی دی او زبا د خپل لور واده اچری سادګا سره نکوما اس نادیا سمره بختوره ده عمر تاغه سر توفا لو زنه کای هو یا زما رور زما خوشالیاں په ماتم کې بدلول غواړي خو زو داسې کېدو ته پرېګ نه دم یا خو دا واده کیږي نه او کوم شو نه بیا په تاسو خوشالیاں نه کوي زما موري بس شازل سو وحیدا او داغی پلونو باندې احسان کم دے چې د جرم کولو نه باوجود هغه زمون په کور کې ناشتی دي او ته دا غی په وجه باندې د خپل نیاسبین خور فنکشن خرابې ګورا کدا سې دا کنه سبم په دې وخت نوکران له حکم ورکم چې هغه بار اور دی ټیک دا نو تاسو فنکشن وکئ خوشالي مانځئ زما یو خبره په کولا غوګونو تاسو واورئ زه پای فنکشن کې ګډون نه کوم ټیک دا ما ته منظور ده خو زه خپل خوشحالۍ ته چاته پاره خرابولی نشم اوکی دی نادی خو ځان پسې هر سړی کړی دی لوک ایت یو لوری ته غم مکا
ډیر زر دا چې کومه د مور او د لونو مکاری ده کنه دا به هم د دوی د غاړې تیز انده جوړیږي مصیبت جوړ کړی دی تانیه ته ما چرته بوځې راځه کنه دلته کینه ګوره نادیا په دې دنیا کې د مور نه علاوه زموږ هیڅ څوک همدرد نشته ته د مور د مخې جړاګانې مه کوه که تا ته ستا د مور ژوند ګران دی نو نه به جاړم که دې خو زما خبره ومنله نو دا یو امتحان دی ستا د صبر او د ستا د برداشت او که ته په دې کې پاس شوې که نه نو ته به ژوند تیرول زده کړې گنی تس سہارے نہ بغیر ہم جون تیرول کی دیشی کنا داسرے نہ بغیر جون تیرول بیل خبر ادا اور بدنامے سرا جون تیرول بیل دی خبر خو ٹھیک دا چھ دا دی خبر نہ ددی خل کو علاوہ ہچ چھت پتہ نشتا او د یاسر کور والے تہ ہم ہم بد دی ٹول نڈی لری لار شو زبد آفس نے ایڈوانس ہستل سرا پکرائے کور واخلم ددی ہر سکیدو نہ باوجودم ته بلته جاب کولی شي ولی بنه کوم کمال صاحب بالکل داسې نه دی زه به هغوی سره ملاو شم او هغوی به پوهېږم ته به پوهې څنګه به پوهې هغه ته که هغې ستا نه زما د رشتینوالي ثبوت غوښته نو څنګه به ثبوت ورکې ته ښځه اوس بس که ته چې کله وخت راشي نو بیا به ګورو بس ته صرف اوس د ځان خیال ساته ته صرف په خپل سبق باندې توجه ورکه نور هر څه په الله باندې پرېږده او موږ ته نه د چا د همدردۍ ضرورت شته اور نہ چا دم رستے اور چکل امنگا آوازی ہو نو یہ آوازی پر تقدیر سر جنگی گو خو بس یو زلبا خو یو زلبا زی آسر سر ضرور ملاوے گم صرف دا تا پوس کولو دا پارا چی نادیا قرآن مان دلاس اکدم او دا قسم خورما چی ما هیس غلا نه دا کڑے بس یہ اڑو کے شان کار دے چاغ پیو با سما نو واپس پہ در کم تجھے